सरहदून में नज़र के न ځایږي सरहदून में नज़र के न ځایږي د نړۍ د هر وطن ز بشینده یم چې سفر یې تل د مینې سفارت وي چې سفر یې تل د مینې سفارت وي زه د هغه قافلې نماینده یم ډېرو درنو خوږو کتونکو مینه درنښت او ښې پیرزیونې مې ومنئ خوږو کتونکو موږ ستاسو په خدمت کې د یوې مشاعرې تابع کړي دی زه تبسم افغاني د دې مشاعرې د کوربه په توګه ستاسو په خدمت کې یم او تاسو ته په دې مشاعره کې هرکلی وایم ما سره په دې مشاعره کې ډېر خوږژبي او تکړه او ځوانان شاعران ګډون کوي لکه ښاغلی نقاب حسین طلبګار صاحب ښاغلی ذیشان کمال صاحب طاهر توري صاحب او سجید صاحب شروع به زه د خپل ځانه وکړم لومبنی به زه خپل کلام ستاسو په خدمت کې وړاندې کړم غزل دی دا یاران د پڅون ښه دي دا یاران د پڅون ښه دي لیوني راسره عمل دي دا یاران د پڅون ښه دي لیوني راسره عمل دي چې اتڼ کوي په لاره ستا بنګړي راسره عمل دي مننه خود بیغمه ګرځوي مې د وصال په کوه کاب کې خود بیغمه ګرځوي مې د وصال په کوه کاب کې د خیالونو اتلان چې میړني راسره عمل دي د خیالونو اتلان چې میړني راسره عمل دي ماشومان د ارمانونو مې په زوره دي چوپ کړي ماشومان د ارمانونو مې په زوره دي چوپ کړي چرته ونه وهي چیغې ټول پرادي راسره عمل دي ډېره مننه ماشومان د ارمانونو مې په زوره دي چوپ کړي چرته ونه وهي چیغې ټول پرادي راسره عمل دي دا په هر پړاو د ژوند چې زما وینو ته پس کېږي دا په هر پړاو د ژوند چې زما وینو ته پس کېږي دا حالات لکه دیوان چې خونړي راسره عمل دي ډېره مننه کارڅو هم تبسم لار سنګزاره د غزل ده طاهر صاحب کارڅو هم تبسم لار سنګزاره د غزل ده زار له ټکو لکه هسې چې زلمي راسره عمل دی ډېره مننه زه د خپل غزل اورولو نه وروسته زه اوس نقاب علي طلبګار صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی خپل کلام موږ سره شیر کړي بسم الله الرحمن الرحیم خوږو ملګرو لکه څنګه مو یو ښکلی مازدیګر رنګین کړی دی او تاسو ته په دې محفل کې هرکلی وایم او مننه مو کوم چې موږ ته مو وخت راکړو بس هم څه د یو شاعر په حیث څه ماتې ګوډې مې لیکلي د یو غزل په ژبه کې امید لرم چې د کتونکو به خوښ شي او تاسو به هم خوښ شي غزل دی چې چا نه مرورې ویه چا در سره دوکې کړي چا نه مرورې ویه چا در سره دوکې کړي سر دې واړه سپین دی د تا څومره اندېښنې کړي چا نه مرورې ویه چا در سره دوکې کړي سر دې واړه سپین دی د تا څومره اندېښنې کړي مننه زما اوښکو سیلاب یوه ورځ یې رقیبان وژني زما اوښکو سیلاب یوه ورځ یې رقیبان وژني دغه زما اوښکو ما سره کلکې وعدې کړي مننه پرېږده چې سوځېږي د تل عمر دوزخونو کې پرېږدئ چې سوځېږي د تل عمر دوزخونو کې ډېرې د پښتون په هر کوڅو کې دماغې کړي پرېږدو چې سوځېږي د تل عمر دوزخونو کې ډېرې د پښتون د هر کوڅو کې دماغې کړي خدای شته ډېر مې وژړل دغې خبرې باندې خدای شته چې ډېر مې وژړل دغې خبرې باندې زوی راته ویل بابا اختر ته دې جامې کړي مه کوئ شورونه طلبګار سترګو ته وګورئ مه کوئ شورونه طلبګار سترګو ته وګورئ پرېږدئ چې خوب وکړي غریب ډېرې شوګیرې کړي که اجازت وي یو بل غزل سره شریک وم
غزل دی چې درانه غمونه چاله مه ورکوه، درانه غمونه چاله مه ورکوه، مړ شي دردونه چاله مه ورکوه، د خپل خوبونه یې حرام چې نه کړي، نوره خوبونه چاله مه ورکوه. مننه چې بیا سبا پرېښیمانېږي سړی، چې بیا سبا پرېښیمانېږي سړی، دومره قدرونه چاله مه ورکوه. مننه ای طلبګاره وینا یو ځل کوه، زر اوازونه چاله مه ورکوه. ډېره مننه. نکاح بلی طلبګار صاحب و څه هغوی خپل کلام واورولو. مننه طلبګار صاحب. طلبګار صاحب نه پاس زه اوس ذیشان کمال صاحب ته بلنه درکوم څه هغوی د خپل خوندور کلام واوروي. ذیشان کمال مننه کوم تبسم ستاسو د نورو مرګلو ستاسې رايوځه شو خپل پروګرام جوړ کو. اول څو شعر دی، دا شعر ستا غمونه به مې وژني ته یې ګوره، ستا غمونه به مې وژني ته یې ګوره، ډېر دردونه به مې وژني ته یې ګوره، په سینه مې چې سحر ماښام پراته وي، په سینه مې چې سحر ماښام پراته وي، دا عکسونه به مې وژني ته یې ګوره، په سینه مې چې سحر ماښام پراته وي، دا عکسونه به مې وژني ته یې ګوره. ستا بغیر خو په ما یو صحت یو کال دی، ستا بغیر خو په ما یو صحت یو کال دی، دا وختونه به مې وژني ته یې ګوره. تبسم صاحب د غزل دی، هېڅ ارمانونه مې بلخا په زړه پراته دي، ارمانونه مې بلخا په زړه پراته دي، چا یادونه مې بلخا په زړه پراته دي، د هجران تورو تیارو په تورو شپو کې تصویرونه مې بلخا په زړه پراته دي، د هجران په تورو شپو تورو تیارو کې تصویرونه مې بلخا په زړه پراته دي. قربان خولې باندې مې ځکه خندا نشته، قربان خولې باندې مې ځکه خندا نشته، پر خرونه مې بلا په زړه پراته دي. مننه د غربت زنځیر ووشلوم صاحبه، د غربت زنځیر ووشلوم صاحبه، ځوابونه مې بلخا په زړه پراته دي. مننه بېمونځه نه یم ملا صاحبه واوره، بېمونځه نه یم ملا صاحبه واوره، لمنځونه مې بلخا په زړه پراته دي. مننه تویزو باندې صبریږي زړګی نه، تویزو باندې صبریږي زړګی نه، تویزونه مې بلخا په زړه پراته دي. داسې مه وایه چې هیر به وم دلبره، داسې مه وایه چې هیر به وم دلبره، ستا غمونه مې بلخا په زړه پراته دي. آخري مقطع دی، تا ویل چې زه درځم ذیشان کماله، تا ویل چې زه درځم ذیشان کماله، امیدونه مې بلخا په زړه پراته دي، ارمانونه مې بلخا په زړه پراته دي، چا یادونه مې بلخا په زړه پراته دي. ډېره مننه. ذیشان کمال صاحب و څه ډېر خوندور کلام یې واورولو. دی بې کچه اضطراب کې، دی بې کچه اضطراب کې لږ سکون راله پیدا کړئ، دی بې کچه اضطراب کې لږ سکون راله پیدا کړئ، مې کدی پلو څوک ورشئ لږ ژوندون راله پیدا کړئ. زه یوازې شوم خلکه یو ملګری مې په کار دی، زه یوازې شوم خلکه یو ملګری مې په کار دی، د نشورونه مې بچ کړی څوک مجنون راله پیدا کړی. زه یوازې شوم خلکه یو ملګری مې په کار دی، د نشورونه مې بچ کړی څوک مجنون راله پیدا کړی. د جومت استاد عرب دی په مکتب کې ډیلیوال دی، د مکتب استاد عرب دی په مکتب کې ډیلیوال دی، یو استاد راله پیدا کړی خو پښتون راله پیدا کړی. د استاد صاحب رحمان سلیم صاحب د دې شعر سره زه د دې مشاعرې اخري شاعر ښاغلي طاهر توري صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی خپل خوندور کلام واورل. طاهر توري صاحب تاسو په خدمت کې عرض دي چې ستا پیرا کې مې زړګی په سرو لمبو ځي، ستا پیرا کې مې زړګی په سرو لمبو ځي، تړ مې اوښکې مې له سترګو په باڼو ځي، چې خلوړ پرواز کوي هغه بازان دي، چې خلوړ پرواز کوي هغه بازان دي، پرواز شرطه هلته زاغ او د بخو ځي. لږ غمونه د جانان پکې غلط شي، لږ غمونه د جانان پکې غلط شي، میخواران ځکه په لور
د میخانو ځي او ستا د زلفو په هوس وم بندیوان شوم ستا د زلفو په هوس وم بندیوان شوم لیونی همیش پخوا د زولنو ځي او د طاهر هم یاره برخه پکې وکا د طاهر هم یاره برخه پکې وکا شرابونه د لسترګو په کاسو ځي د طاهر هم یاره برخه پکې وکا د طاهر هم یاره برخه پکې وکا شرابونه د لسترګو په کاسو ځي او څو شعرونه دي څه بیللی حوصلې مې نن ودانې غوندې شوې بیللی حوصلې مې نن ودانې غوندې شوې یار سره خبرې مې روانې غوندې شوې بیللی حوصلې مې نن ودانې غوندې شوې یار سره خبرې مې روانې غوندې شوې کاسو پسې کاسې دي چې راځي او تمامېږي کاسو پسې کاسې دي چې راځي او تمامېږي نن سترګې د ساقي څه مهربانې غوندې شوې د ښکلي یار په عشق کې هر یو دار لره تیار یم د ښکلي یار په عشق کې هر یو دار لره تیار یم دا چاوي چې د عشق خبرې ګرانې غوندې شوې او طاهره بې ګناه ولې تویېږي قاتل څوک دی طاهره بې ګناه ولې تویېږي قاتل څوک دی نن وینې د پښتون ولې ارزانې غوندې شوې طاهره بې ګناه ولې تویېږي قاتل څوک دی طاهره بې ګناه ولې تویېږي قاتل څوک دی نن وینې د پښتون ولې ارزانې غوندې شوې طاهر توري صاحب و څه خپل خوندور کلام یې واورولو مننه کوو زه اوس د قلندر مومند صاحب دې شعر سره دا مشاعره سر ته رسوم تورو سترګو تورو زلفو تصور راته تک تور کړو تورو زلفو تورو سترګو تصور راته تک تور کړو یا د تور نقاب میرمنې په تیارو کې بندیوان یم ته د حسن په عالم کې د تمامو جنو میرا زه د مینې په عالم کې د تمامو ظلمو خان یم ډیره مننه خوږو کتونکو همدې سره زموږ دا مشاعره سر ته ورسېده ما ته به سم افغاني او ما سره د ملګرو شاعرانو ته اجازت راکړئ ښاد آباد او بریالي اوسئ